سلامونه. کابل کې د مخام شپږ او پېښور کې شپږ نیمه شوې. د بي بي سي نړۍ د وخت نننۍ خبرونه سره کې مو افغانستان کې بیا یو بل مرګونی ورځ. ننګرهار کې د ډرون او زابل کې ځانمرګي موټر بم لختر لګه 13 کسان وژلې او لسګونه نورې ټپیان کړي. د ډرونونو او توغندیو ټوټې سعودي وایي دا د همدې ثبوت او پخلی دی چې ایران د دوی د تیلو پر چانځایونو بریدونو کې ښکېل و. او ستاسې غږ کې نن پر دې غږیږو چې د جګړې او تاوتریخوالي پیښو کې د ځان ساتنې کومې لارې شته، خلک ځان ساتلی شي. جور تازه نن پنجشنبه زیارت د سپتمبر 19 ده. د بی بی سی ستاسې غږ لږ وروسته پیل کې اوسو نور خبرونه. افغانستان کې نن بیا یوه بله مرګونې ورځ وه. د ننګرهار خوږیانیو کې بېګا شپه ډرون برید شوی چې د یوې امنیتي سرچینې په وینا پکې 15 ملکیان وژل شوي او شپږ نور ژوبل دي. رپورټونه وایي دا ډرون برید د خوږیانیو د وزیرو تنګي په دار سیمه کې شوی او امنیتي سرچینو ویلي د برید کې نړیوالو ځواکونو داعش اروپا کې پنکه کړي وو. د ننګرهار د ولایتي شورا یوه غړي بیا ویلي دا برید د ځنغوزیو پر مزدورانو شوی او په وینا یې لږ تر لږه 13 کسان پکې وژل شوي او 24 نور د بیا ژوبل بللي دي. بل پلو د زابل مرکز کلات کې یو ځانمرګي موټر بم 15 کسان وژلي او له شپېتو ډېرې ژوبل کړي دي. طالبانو ویلي د زابل موټر بم برید د دوی کار و. د برید کې د کلات روغتون ویجاړ شوی دی. پر ټولنیزو رسنیو خبرو شو انځورونه کې کلات ښودل کېږي چې په دغه برید کې پراخه ویجاړي پېښه شوې ده. دا دوهمه پرله پسې ورځ ده چې په افغانستان کې د تاوتریخوالو یا د چاودنو بېلابېلو پېښو کې له 13 زیات کسان وژل کېږي. نو د افغانستان د تاوتریخوالي د جګړې حال کولی شي د بي بي سي پښتو پر ویبپاڼه هم وڅارئ. بي بي سي پښتو ټوټه کام کې بېلابېل جزئیات موندلی شي. سعودي داسې څه وړاندې کړي چې دوی وایي د وسلو ټوټې دي او وایي د دې پخلی کوي چې تیره شنبه خالی د تیلو پر دوو چانځایونو بریدونو کې ایران ښکېل و. د سعودي د دفاع وزارت د داسې څه اوسپنیزې ټوټې ښکاره کړې چې دوی وایي 14 ډرون الوتکې او 8 کروز توغندي او له داسې لوري وشتل شوي چې دوی وایي د یوې سرچینې په توګه یمن کې د حوثي ملیشو خبره ردوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر بیا خپلو خبرو کې د بریدونه د جګړې یو عمل بلل دی. دا هغه څه دي چې سعودي یې درولو کې پاتې راغی. د 13 بې پیلوټه الوتکو او 8 توغندیو پاتې شونی. داسې پاتې راتګ چې د نړۍ 15 سلنه تیل یې په ټپه ودرول. برید له شمال لوري او بې له شکه چې د ایران په ملاتړ شوی او د دښمن د پاتې شونو د انبار سربیره نوموړي د سعودي دفاعي ځواک وستایه. موږ خپل هوایي دفاعي ځواک باندې ویاړو. زموږ دفاعي سیستم تر اوسه 222 توغندي شنډ کړي. خو سعودي هغه څه ونه ویل چې د امریکا متحده ایالاتو ویلي دا چې دغه برید مخامخ ایران له ایرانۍ خاورې کړی. پر ځای دوی وویل برید د ایران په ملاتړ شوی. دا دوه کلک دښمنان په سیمه کې دښمني پالي او د دوی ترمنځ مخامخ کېلتیا به د اور په څیر خپره او کابو کول به یې ګران شي. جدې ته د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو له رسېدو سره سم وویل دا برید د جګړې په معنا و. امریکا په جون کې د عمان خلیج کې د داسې بریدونو تور هم پر ایران پورې کړ. د تیر کال لغوه شوی اتومي تړون او د امریکا بندیزونه د دغه مخامختیا د زیاتېدو لامل دی. له بی بی سي سره خبرو کې د عراق لومړي وزیر له خپلو ګاونډیو وغوښتل له پامه کار واخلي. زه هیله لرم په یو بل برید ونه کړي، ځکه که داسې پرانیستې جګړه پیل شي درول به یې ګران وي. دا به ډېره خطرناکه جګړه وي چې ساری به یې نه وي لیدل شوی. دې برید نړیوال غبرګونونه درلودل. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ او برتانوي لومړي وزیر بوریس جانسن دواړو د ګډ ډیپلوماتیک ځواب غوښتنه کړې. د جګړې خبره څوک نه کوي، ځکه لږ کسان به وغواړي ناورین داسې خطرناک شي
چې لا واکه ووزی خلیج کې در راپورته شوی ترنګلتیا په اړه مو ریپورت کاته خبرونه کې اوس یو څو نور لاند خبرونه د ترکیه استانبول یو کیمیاوي فابریکا کې لوی اور لګیدنې وروسته پلاتن روانه ده د یو چاودنې له امله بیا یو وسپنیز ټانکر هم چاودلی بر هوا تلوتی او بیا له لارویو سره نږدې پرېوتی دا تر اوسه روښانه نه ده چې د دې اور لګیدنې لامل څو څو کسان د لوګي له امله اغېزمن شوي خو لا تر اوسه د مړینو راپور نه دی ورکړل شوی اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو دې ته اشاره کړې ګنې له منځدریځي سیال بن ګانټ سره یې واک شریکولو ته چمتو دی چې د دغه هیواد په ټپه ولاړ سیاسي حالت ورسره پای ته ورسوي د یې پر سیال غږ کړی چې د یووالي حکومت ورسره جوړ کړي او وړاندیز یې کړی چې دواړه د حکومت مشرتابه کې سره وار کولی شي د سه شنبې نهې له ټاکنو وروسته نه د لومړي وزیر ګوند او نه هم سیال ائتلاف دومره څوکۍ لري چې اکثریت حکومت ورسره جوړ کړي د هند پلازمینه ډیلی کې د خصوصي ترانسپورت کارکونکو له کاربندي زروسته زرګونه سپرلې بیلابیلو ځایونو کې بند پاتې دي د شخصي بسونو رکشاو او ټکسیو چلوونکو ترافیکی جریمو او سزاو کې د تازه لوړوالي لامل احتجاج کوي حکومت په دې هڅه د سزاو لوړې کړې چې پر لارو او سړکونو د پیښو کچه راټیټه کړي او سویدن کې د ساينس پوهانو یو ډله وایي 1500 میلیونه کاله مخکې د مځکه او مشتری ترمنځ د یو لکې لرونکو ستوري زورور ماتیده د فضايي دوله جوړه کړې و چې مځکه ورسره ساړه کړې و د سولوالي اغیز د کنګل پیر و چې د ژویو لومړي ژوند کې یو چاودنه کړې و خبرونه کې د لوبو خبرونو ته وار ورکو ورزو لومړی فوټبال ته د اروپا تلانو لیگ ګټلو پر لور د مانچستر سیټي یون د شختار دونیتسک پر وړاندې په ډاډمن 3-0 بری پیل شو پر همدې مهال ټاټنام 2-0 برلاسی پریښود او د اولمپیاکس پر وړاندې لوبه پای کې 2-2 برابره کړه بل پلو پاریس سان جرمان له ریال مدریده 3-0 وګټله داسې حال کې چې اتلتیکو مدرید او یوونتوس بیا 2-2 برابره کړه بیا هم فوټبال چې د اروپا لیگ سیالیو کې بنن بیګا یو خورا بوخته شپه وي د تیر موسم پایلو به بایلون کې ارسنال د بونز لیگا لا اینټراخت فرانکفورت پر وړاندې لوبیږي د سال کې چې مانچستر یونایټډ به د قزاقستان اتلې استانې پر وړاندې سیالۍ لپاره څو بدلونونه کوي سویا روما او پورټو هم بیلو لوبو کې سره سیالۍ لري د سال کې چې پی اس وی اند هوون د سپورټنګ لیزبن پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي اوس هم لجمن سره سم ستاسو غږ خبرونه سوره زمخ کې بي بي سي افغانستان کې د تاریخوالي د پیخو او مرګجوب لپاره یو څرنه خبره کړې و د دې څرنه لمخې د دغه 13 اگست هیڅ ورځ به تاریخوالي نه وته راشوي د ټوله میاشتې وګدو کې مونډل چې شپکسو او یولس پیخه شوي د لختر لګ شمیر دی ل 2300 زیات وګړي په امدغه پیخو کې وجل شي وو د یوازې د یوې میاشتې خبره نه ده د بیلابیلو څرنو لمخې افغانستان کې د لسیزو وګدا جګړه کې او د تاریخوالي بلابل او پیخو کې ډیر ځان ملکیانو ته وخت دی هغه چې لکومې چارې د تېختې لکومې لارې پرته جګړه کې راګیری ساسه غاښ کې نن پر دې غږی و چې د جګړې او تاریخوالي پیخو کې د ځان ساتنې کومې لارې شته خلک ځان ساتل شي او کې ساتل شي څنګه نو د خبرونه پوګدو کې بس تاسو سره پر بلابل لارو خبرې کوو ورزو پایل کې تاسو یو څو ویډیو نظرونه راخلو چې له خو سره غلي نظامی ځواکونو سره د خلکو اړیکه ډیره زیاته ده یعنی غیر ضروری اړیکه لاغه سره باید زموږ خواخوږي وي خو روزانه اړیکه باید دغه ډول ډیره نه وي لکه دا اوس چې مثلا موږ د ستړي مشي په وخت کې په وادونو کې په نورو کې هم نظامی ځواکونو ته په کار ده چې له دې نه ډډه وکړي هم له عام خلکو نه او بل مهمه مسله دا ده چې خاص تن چې پیښې کیږي له پیښو نه وروسته زموږ تدابیر باید ډیر جدي وي مثلا هغه ځایونو کې چې پیښې کیږي موږ دلته ډیر نه ځو او سره دې چې زموږ ځواکونه خلک عام خلک معنی کوي
خو برعکس زموږ خلک بیا هم هڅه کوي چې هغو ځایونو ته ډېر تګ راتګ وکړي په کومو کې چې د پیښو ډېر امکان وي یا پیښې ترسره شوي وي. نو په وروستیو کې سړی ویلی شي چې په ټوله کې ساتنه ډېره مهمه مسله ده، که نور په موږ باندې رحم نه کوي، موږ نه ساتي، زموږ د ژوند دوی ته اهمیت نه لري. موږ د یو انسان په توګه مسؤلیت لرو چې د خپل ځان ساتنه وکړو، هغو ځایونو نه ډډه وکړو چې هلته ډېر د پیښو امکانات وي، د وحشت او ترور یا د په ټوله کې د وژنو یا د پیښو امکانات وي. عام خلک چې د غسره تړاو نه لري، فارس کې امنیتي ځواکونه نه دي یا د پیښو سره تړاو نه لري، باید صحه تصفیه کړي. بلاغه زوینه چې په غیزه کې به موره د بیروبار جوړول چې اغام د ډېر د 14 نو یو د ترخواله سبب ګرځي. نو د ګډونوالو له خو خپل نظر سره شریکول ورزو کابل کې اغه ملک صاحب د انټرنیټ لاره سره ملګری شو دی. ښاغلی سهار، که تاسو راته وای یعنی بمباریو کې او دغه راز کلو باندې کې کوم دغه سپی کې او په خارونه کې کوم چودنه کې ډیره سخته ده چې دا ویل شي څوک ځان تر وساتل شي، خو ستاسو په باور د سلار شته چې خلک په لومړی کې پوشي او ځانونه وساتل وساتي د ساتنې لار ستاسو په پام او فکر باندې شته چې یاد کړی؟ سلامن تاسو ته، دی جګړه کې مرګونه دي، خصوصا د عامو خلکو د مرګولو کمول لپاره خو لومړی د جګړې دواړه اړخونه باید دا په پام کې ونیسي، ځکه چې دوی دا موضوع ډېر په دوی پورې اړه لري. متاسفانه په افغانستان جګړه کې مخالفې ډلې، وسلوالې او تروریستي ډلې هیڅ د عامو وګړو ژوند ته پام نه کوي. دوی نه ډېر وخت دی سپر په سپت ګټه اخلي او همیشه دوی نامدغه ګټه اخیستې ده. حکومت، افغان حکومت هم په دې برخه کې ستونزې لري، عام وګړو خیال نه ساتلی. خو که د خلکو دغه ته راسو چې خلک باید څه وکړي، لومړی څه خو ټکنالوژي ده چې مرجوب لکې کولای شي دوی سره کومک وکړي، خو تر دې مهم احتیاط ده، لکه مثلا له پوځي کاروانو فاصله اخیستل. پر دغسې وختو کې چې د پیښو احتمال ده، د ساحو ته نظامي او دولتي ځایونو ته ډېر بې ځایه تګ راتګ و، په کار کې بې ځایه ګرځېدلو، نظامی کاروانو کې نږدې دي موټر ګرځول، یا غوی پر جمع باندې دی ور یو ځای کې دلته چټ نظامي ولاړ دي، دا هم کومه کوي. بل موضوع ته ټولو دا ده چې عام خلک باید دغه شی په ځوند کې، خصوصا افغانان باید دا پاړه عامه په هویلي زیات څنګه وکولای شي چې لبي لدی چې مثلا اتیا نوي دي نظامي ځایونو قطارونو یا دولتي ادارو څخه ځینې وختونه کې دوی کوم غوراوی نه لري، دوی په داسې پیښو کې راګیر کیږي. نو که دا پوښتنه در نه وکړم چې تاسو یې د ټکنالوژۍ یادونه وکړه، ټکنالوژي څه رول لرلی شي؟ زموږ خپل خوندیتوب برخه کې کار کوو. افغانستان کې زرګونه مشتریان لرو، موږ دوی ته ټکنالوژي ورکړې وړه، دوی کولای شي پر بیړني حالاتو کې مرسته وغواړي، او تر هغه مخکې دی کولای شي مثلا کوم ساحه کې تهدید وي، موږ ته د امنیتي ادارو لارې خبر راکول کېږي، موږ دوی ته د اپلیکیشن لارې خبرتیا ورکوو چې کابل په دغه ساحه کې یا د افغانستان په دغه ساحه کې نن د پیښو امکان شته، یا چودنې امکان شته، یا د انتحاري امکانات شته، نو تاسو هلته مه ځئ. او له هغه وروسته دوی که هلته وي په هغه ساحه کې کولای شي مثلا په داسې زاویه کې ودرېږي، یا یو موټر اته که زه په یو لین کې هم درېږم د انتظار لپاره، نو زه باید دغه یو زاویه کې ودرېږم چې که چېرته چاودنه امکان پېکېږي نو زه پکې کمه زوبل تم یا پکې زوبل نه تم. نو ډېری وخت هلته سینه دېوالونه وي، یا ځینې کله به بل موټر، یا حتی که درته ووایم ځینې نور شان وي چې کولی شي ځان یو ډول دېوال وګرځوي چې که فرض که امکان دي چاودنه وشي، او دا باید سړی هر وخت ځان سره فرض کړي، ځکه چې افغانستان پر جنگونو کې ډېره زیاته مننه. اغه ملک سهار ولا کابل را سره خبرې کولې، بي بي سي صدقه کې را سره ملګري خبرونه کې اوس لګ لنډه دمه کو، بیا هم رستنیږو په همدې سره خبرې کوو. را سره اوسې. د بي بي سي ستاسو اخته بیا هم سره مشه ده. نن دې خبرونه کې پر دې خبرې کوو چې د جګړې او تاوتریخوالي پیښ کې د ځان ساتنې کومې لارې شته، خلک ځان ساتلی شي او که یې ساتلی شي څنګه او په کومو لارو. نو ستاسو سره بیا هم پر بیلابیل لارو خبرې کوو. له مزار شریف انجینر حیات خان حبیبي د ټلیفون پر کرښه را سره ملګری شوی دی. ښاغلی حبیبي، که تاسو راته وایئ چې پلازمینه کابل کې خو کېدای شي ځینې خلک په دې پوه شي چې څنګه ځان وساتي، یا هلته دوی لپاره څه لارښوونې وي،
په نور خارونه کې هم خلک پوهیږي چې یاد اصله رشته دي ستاسو په باور چې خلک ځان خوندي وساتل شي؟ مننه ستړي مسې ستاسو لیدونکو ته او د دې ټولو کارکونکو ته سلامونه وړاندې کوم. نو دا خو مرمدار موضوع ده چې په کابل کې عامه پوهاوی تر څان داسې پرې سوی دی، عامه په مزار شریف په غونډه ښار کې یا په نورو ښارو کې کناته عامه پوهاوی شته، ولې د عامه پوهاوي لپاره باید ډیر کار وسي تر څو خلک ځان خوندي وساتي. جګړه په دوو ځایونو کې د خلکو څخه قرباني اخیستي، یو ښارونه دي او بل کلیوالي سیمې دي. په ښارونو کې د ورځې لخوا ډیره قرباني ورکوي هغه ملکي وګړي، او په کلیوالي سیمو کې د شپې لخوا. په ښارونو کې د ورځې لخوا دي لپاره چې د دغه لارې چارې څخه چې ځان خوندي وساتي، یعنی په جګړه کې چې کله په یو پیژ کې یا په یو مرکز یا یو امنیتي مرکز باندې برید کیږي او هلته د ځیره مابند کې بل اخره جګړه پیلېږي، نو د خلکو لپاره په کار ده تر څو دوی په دغه اړه معلومات لري چې دا جنگ وجديږي کمیږي. نو د کلیوالو سیمو لپاره بیا د شپې لخوا د دې لپاره چالته چاپی او هلکیږي او د خلکو ژوند داسې په خطر کې دی چې ځینې ماسي وشوري او دوی وشتل کیږي. نو د کلیوالو خلکو لپاره دا مهمه ده او دا ورته په کار ده چې سرشندنه ونه کی، یعنی سر دوری وایسته ونه ګرځي، دی خواته خطر نه ګوري او ځان ته شور نه کی، په خپل ځای ووسی او په خپل کور نه. او په خارونه کې کله کله چې کله پیخه کې امنیتی چارواکي خلکو ته وایي چې د پیخه ځای نه باید لري ځانونه وساتي، کله کله داسې خلک ساس په باور لارخونه ته غوږ نه ږدي، او که ستونزه څه ده چې دوی د پیخه ځینو پیخو کې یا ځینو حالتونو کې داسې ښکاري چې خلک د پیخه ځای کې راغونډیږي، څنګه داسې خلک پوهېدای شي چې داسې کار نه ډډه وکړي؟ خو داسې دی پوره معلومات په دې اړه نه څه، ځکه زموږ امنیتي چارواکي او هغه استخباراتي امنیتي دغه معلومات پوره نه شي ورکولی خلکو ته. نو خلک په دې نه پوهېږي چې کله راګیر شي، نو دوی باید یوازې دغه لپاره ډېر دې په اړه پوښتنه وکړي. که څه هم نور مثال هم په یو مارکیټ کې یو برید کیږي یا په یو مرکز باندې برید کیږي، حال تر ټولو مهمه دا ده چې ضروري خونه وي دغه خلکو لپاره، چې مثال هم یو امنیتي ځای لکه صرافي مثال درته وایم، یو تجارتي مرکز بیس دې کې باید چې هغه مهم اسناد وي، یا بیس یو بغیر دولتي بنسټ چې هغه کې مهم اسناد وي ضروري خونه دغه اسناد لپاره، او بل د هغه خلکو لپاره چې دلته په دې سیمه کې دي باید تیار امبولانسونه وي. داسې ګڼو شهرونو کې لکه مزار شریف، کابل، کندهار، هلمند کې چې د دې سره د زخمونو لپاره پټۍ وي، د وینې د بندولو لپاره بنداج، د ژغورنې او د دوی د ساتنې لپاره بیلابل وسایل برابر وي. ډېره زیاته مننه کوو حیات خان حبیبي و له مزار شریف را سره خبرې کولې. د بی بی سي پښتو پر فیسبوک مو هم له تاسو سره هم د پښتنه شریک کړي و. راځي یو څو نظرونه راوخلو چې دوی سلی کې طارق صبري لیکي. کله چې پر کوم په کوم خار کې دای وای د ډول پیخو د پیخېدو رپورټونه وي، د غنی ګونی ځایونه ته لورتګه دای وای باید ډډه وشي. مولوی عبدالباری برهان لیکي له پیخه سره سم یو دم حرکت نه کول او ځان پر مځکه غورځول کېدای شي، تر یو حده د دایوي مرسته کوي. مدثر شاه سردار لیکي د جګړې کې له غاړه باید د ملکیانو کورونه او ځانونه د مورچل پتوګه ونه کاروي. نو له دوی مننه کوم. پر فیسبوک را سره نظرونه شریک کړي. ول کابل الهام بابر خان چې په دې ورسې کې کابل خار یو 14 کې ټپی شوی دایره سره ملګری شوی دی. خغله الهام کته سره ته وایي چې کوم پیګه چې تاسو ټپی شوی وي داسې لارې وي چې تاسو خپل ځان ساتلای وای. سلامونه درنښت تاسو ته او اوریدونکو ته. البته دغه پیګه چې و د سهار د طرفه واقع شو، زه روان وم د سفارت په لوري، نو دغه ځکه چې د موټر څخه ښکات شوم، کله چې ښکات شوم نو یو دم د 14 نه وشو. البته ما چې کوم میکانیزم په لار واچو او داسې یو چیز په ځکه باندې ما ځان واچو تر څو د چارو او د دې مسایلو څخه په امن شم، او بعد دغه نه بیا د سرورو په سینه وڅخیدم تر څو د دیوال یو غاړه و اغه تم ځان ورسه، او بعد دغه نه بیا د عام خل را اغه بیا همکاري را سره وکړه. نو په دغه توګه باندې ما د وښو کولای تر څو یو روغتون یا کلینیک ته ځان ورسوم، او تر څنګه زه بخپل نظرم تاسو سره شریک مهرباني چې څنګه کولای شو په دې سپېخو کې د ځان ساتنه وکړو. البته دا خطر خو اول یعنی ودوالو توازینی چې دا پیخه کله واقع کی په کم شکل، ولې از نظر د دوی تاریخچې ته چې اکثره د نه هنر تریول اس بجو اکثره بریدو نه واقع کیږي،
هغه هم داسې ځایونو کې چې نظامي مراکز وي یا دفاتر وي یا فرض مثال داسې د ګڼې ګڼې ساحې وي، نو خصوصا دغه د ټولټاکنو په ورځو کې عام ښاریان دي باید د هغې یعنی جلوګیري وکړي، مخنیوی دې وکړي، هلته تګ راتګ کم کړي، او تر څنګ یې په مکاتبو کې یا پوهنتونونو کې د دغې موضوع په اړه یعنی زده کوونکو ته باید درس ورکول شي، او تر څنګ یې دفاتر دې هم یعنی دغه موضوع لږ جدي ونیسي، تر څو په دغې شکل باندې یو څه هغه میزان د دې تلفاتو راکم شي. ډېره زیاته مننه کوو له کابل مور سره خبرې کولې، خپله تجربه مور سره شریک کوله. ورزو له کابل ننګرهار ته سهیلا مومن د ټلیفون پر کرکر سره ملګری شوې ده. میرمن مومن، ستاسو په نظر ښځې نجونې که داسې پېښې کېږي دوی لپاره څه ستاسو په نظر داسې لارې شته دي چې ځانونه خوندي وساتي له پېښو لرې؟ لومړی خپل سلامونه وړاندې کوم تاسو ته او ټولو اوریدونکو ته. د دې خلک هغه چې پوهاوی کولو زمینه برابره شي، چېرته چې دی درس وایي او درسونه هلته وایي هغه هلته پوهاوی وشي. ځینې پروګرامونه دي، ځینې رسنۍ هم دي چې هلته هغه پروګرامونه دغه کوي او دوی هغې نه پوهېږي او خبرداری ترلاسه کوي. او بل د جګړې په اړه دغه عامه پوهاوی ده چې نور وګړي پوه شي که یو پروګرام چېرته وي نو هغه خبرې کې بیا راځي په خپل کور کې مو نورو چا سره چې کېني نو هغې ته مه دام یو لار د چدی دی تا وتری خاله دینه خبرې دي. ها مرمن سهیلا، ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو له ننګرهار خپل نظر را سره شریکاوه. بیا هم فیسبوک ته ورزم یو څو نظرونه چې تاسو هلته د دې پښتنې په ځواب کې را سره شریکړي او را اخلم. ایلولو چې جاوید امیری لیکي خلک باید امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي، دوی غوښنه جدي وګڼي او لارښوونې ومني او عمل دی وای پر وک کلی اکثر داسې دی وای پیږي چې د پیښو کې خلک راګیری. عبد الناصر نصرت لیکي د جګړې پر مهال باید د جګړې کې له خواوې د ملکی وګړو ژوند ته خاصه پاملرنه وکړي او ملکی وګړو ته هم پکار ده چې د خپل ژوند ساتلو لپاره خپل هڅه وکړي. سید الیاس لیکي باید د دولتي موټرو ترڅنګ ونه درېږي دی وای، او هم دا راز دولتي موټر باید د عامه ځایونو څخه داسې مهال تیر شي چې ګڼه ګوڼه نه وي. دریم غونډو کې له برخه اخیستو دی وای ډډه وشي. له ننګرهار مصدق اکرم اسحقزی د ټلیفون پر کرکر سره ملګری شوی دی. ښاغلی اسحقزی، ننګرهار ولایت کې وروستیو کې د تاوتریخوالي خورا ډېرې پېښې وشوې، تاسو د خپل ځان خوندي ساتلو لپاره څه پام کې دي چې څنګه به ځان ساتئ؟ سلامونه تاسو ته او ټول لیدونکو ته. البته چې په ننګرهار کې بدبختانه وایو چې په ټول هیواد کې دغه پېښې ډېرې شوې دي، او موږ کولای شو چې ځان لپاره د جګړې په حالت کې مخکې ورونه یادونه وکړه چې ځینې تاکتیکونه دي چې هغه باید په کار واچول شو. کله چې جګړه یا پېښه کېږي طبعا چې موږ خبر نیسو چې کله پېښه واقع کېږي، نو چې کله پېښه واقع شو مخکې ورونه ویلې چې د دیوالو شاته دې باید ځان واچول شي، د پناه غوندې سپر غوندې دې ونیول شي، یا هم هغه ځایونه کې ټیټ دي کولای شو چې د موقع څخه په استفادې ځانونه وغورځو. بل دا چې په دغه موږ بدبختانه وایو چې هیڅ نشو کولای چې موږ د جګړې څخه ځان وساتو. البته مخکې به په ټاکنو کې خلکو ګډون نه کوه چې وایي ورګه چې دلته یو پېښه کېږي. اوس په مساجدو کې هدیرو کې جنازو کې دغسې یو پېښې واقع کېږي، نو د دغې د مخنیوي په خاطر زموږ باید امنیتي او کشفي ادارات دې تر ټولو ډېر مهم رول ولوبوي، او د دغسې د جګړو د مخنیوي په خاطر د ګامونه پورته کړي. بل دا چې هر اداره باید امنیتي سکتور دې قوي. ډېر زیاته مننه مصدق اکرم سغزای ولا ننګرهار سره خبرې کولې. لبان مرغ د خبرونې وخت مو همدلته پای ته رسیږي. تر بلې مو لوی څښتن مرحبا.